د عبدالله او غني معامله وشوه او د دوی ترمنځ تړون لاسلیک شو، خو په تړون کې څه راغلي او څوک به څومره واک ولري. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. له اوږدو جنجالونو او ناندرویو وروسته د عبدالله ولسمشر غني ترمنځ سیاسي هوکړه لاسلیک شوه. له کومې ورځې چې ټاکنې وشوې او بیا د ټاکنو د پایلو له اعلان وروسته عبدالله په خپل سر ځان ولسمشر اعلان کړ او د ټاکنو پایلې ونه منلې. دوه پښې په یوه موزه کړې او هر څه ته یې لاس واچاوه، تر دې حده چې د جمهور رئیس په توګه یې د لوړې مراسم ترسره کړل. هم یې د افغانستان عزت او وقار خراب کړ، هم خپل. په هر حال ناندرۍ اوږدې شوې. بهرنیانو خلیل زاد او پمپیو هم هڅه وکړه، خو د دواړو ترمنځ جوړجاړی ونه شو. وروسته د امریکایانو، نړیوالو ټولنو او د هېواد دننه ګڼو سیاسونو فشار د دې سبب شو چې بالاخره دواړه لوري خصوصا محمد اشرف غني دې ته مجبور کړي چې له عبدالله سره شریک حکومت جوړ کړي او دا دی نن دا کار وشو. خو خلک څه وایي؟ ډېری هېوادوال له دغې هوکړې راضي نه دي او دوی وایي د ولسواکۍ بهیر تر پښو لاندې او د خلکو رایې ته چې د سر په قیمت یې اچولی وي درناوی ونه شو. خو ځینې بیا دا هوکړه مجبوریت بولي او دغه تړون په داسې حال کې چې هېواد له بېلابېلو بحرانونو سره مخ دی د دغه ستونزو د حل په موخه دا سیاسي هوکړه مني او د خیر په سترګه ورته ګوري. البته د دا ډول خلکو شمېر ډېر کم دی. د سیاسي هوکړې د لاسلیک په مراسمو کې پخواني ولسمشر حامد کرزي، استاد عبدالرب رسول صاحب، یونس قانوني، کریم خلیلي او یو شمېر نورو سیاسونو هم حضور درلود. خو د تړون د لاسلیک په وخت کې هېڅوک هم خوشحاله نه ښکارېدل او دواړه ډلې خجالت ښکارېدلې. خو د دغې هوکړې مهم ټکي څه دي؟ د دغې هوکړې لوی ټکي دا دي چې عبدالله به د سولې د مصالحې شورا مشري په غاړه اخلي، 5 مرستیالان به ولري چې 2 به خپل او 3 کسان به د اشرف غني لخوا معرفي کیږي او د سولې اړوند غونډو کې به عبدالله د هېواد دویم شخص وي. دغه راز د کابینې مساوي ویش او په تفاهم سره د والیانو ټاکل د دغې هوکړې بله لویه برخه ده. دغه راز په دغه هوکړه کې تر ټولو شرموونکی ټکی دا دی چې جنایتکار او لواطتکار جنرال دوستم ته مارشالي ورکړل شوې. په هر حال تاسو د دغې هوکړې په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور یې لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.